د لوی سختن طلب سپیشل نام د شارق ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم هیله می ونه سهار مو بخیر په دې هیله چې له خوشاله ډک سهار مو پیل کړی وي او سهار مو د الله تعالی په عبادت پیل کړی وي او بیا هم ورزش مو کړی او خپل دندو ته وتلې استه هغه ملګری چې دند نه لري نو کو خود به چې د لمونځ نه دی ورسته بیا خوب نه کی ځکه چې ډېر زیانونه لري ورزش دی وکړي اوس خو هوا هم ډېره سړه شوې ده چې ورزش وکړي حتماً بیا به نارمل کیږي سړی بیرته کلبونو ته لاړ شي هلته نه شتلی نو کم از کم منډه خو وهلی شي بیرته ناروغانو ته هم یو څه نه څه دغه منډه ډېر ګټوره تمامېږي نو په خبرونه کې مې تخنیکي همکاران عبدالستار همدر تاسم الکو زه یو صفیالله رب ساده سید مختار ساده او همکاره مې دا جان هم را سره ده سلام سره بخیر ډېره زیاته مننه ستا د هم سهار په خیر په خپل وار سره خپل سلامونه ونې کړي هیلې وړاندې کوم دوستانو په دې هیله چې ریک روغ اوسئ خوشحاله سهار مو پیل کړی اوسئ او دندو ته به تللی اوسئ په دندو کې کامیابي تاسو لپاره او کوشش وکړئ چې دوستانو په وخت ورسیږي ځکه لارې بندښت ستاسو د دندې د ناوخته د تلو سبب هم ګرځي په دې هیله لرو چې وخته د خوبه پاڅېږئ چای مو نوش جال کړئ او د خپلو دندو په لور لاړ شئ انټرن هم نږدې دي شاګردان دې کوشش وکړي چې دا دوه درې ورځې چې رخصت دي او په کورونو کې د خپل درستون ته ادامه ورکړي ځکه چې شنبه ورځ به لومړنی امتحان وي انشاءالله په خیر به په ټولو سره تېرېږي دا جانې الله دې شفا درکړي فکر کوم ناروغه یې بالکل نه ناروغه یم الله دې روغ صحت ورکړي زه درته وایم چې زه نو دوستانو زه دوه جان ته وایم چې بدپارېزي مه کوه بدپارېزي کې دغه به انجام وي څنګه نه فکر نه کوم چې بدپارېزي وکړم هوا داسې ده چې شپې لږ لږ باران هم وشو خو ډېر کم دومره نه وه خو که یو باران وشي انشاءالله چې الله دې خیر باران وکړي دوستانو خبرونه کې مېلمه هم لرم محمد کریم ناصری صاحب د ځوان اعظم علمي ټولنې بنسټ ایښودونکی یعنې مشر را سره دی په خبرونه کې سلام سلام بخیر زه هم په خپل وار سره د شارق راډیو ټلویزیون ټولو لیدونکو او درنو اورېدونکو ته تاسو درنو همکارانو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم هیله مند یم چې ټول روغ جوړ خوشحاله سوکاله اوسئ او نیکمرغه سهار ولرئ ډېره مننه کور ودان جناب ناصری صاحب چې خبرونه ته راغلی چې سره د دومره مشکلاتو تاسو دنده هم لرئ او بیا بله خبره دا چې لارې ډېرې زیاتې بندې په دې ورځو کې که یو میلمه مونږ را غواړو کله هغه بیچاره بیا د دې د مسجد نه چې هغه دندې ته ځي هغه د لارې د بندېدو د وجې نه هم نه را رسېږي دې ځې پورې چې را رسېږي نو خپرونه ختمې کور مودن چې راغلی د ستاسو په ټولنې به خبره وکړو چې دا راته وایي څه احساس څه انګېزه به شو چې تاسو باید راشئ ټولنه ایجاد کوي ټولنه جوړ کوي او ځان سره یو کاري ټیم ولرئ تقریبا په 1990 کال کې زه پوهنې ریاست کې مقرر شو کله مو چې دنده پیل کړه او مینه مې داوه چې باید په یو اکاډمیک او تعلیمي اداره کې کار وکړم نو چون پوهنې نظام د پیاوړتیا لپاره د پوهنې برخې لپاره چې څومره کار وشي هر چا مسؤلیت دی باید کار وکړي هغه که دنده لري رسمي او که نه یې لري ځکه پوهنه د ټولو مشترک کور د پوهنې ریاست نو هغه لپاره کار پکار نو زه هلته مقرر شوم د نشراتو عمومي مدیر په توګه بیا د دوستانو سره مو مشوره وکړه چې راځئ د یو خوا کاري ساحه ده چې دندې لایحه او مسؤلیتونه معلوم دي او هغه له مخې کار کوو تعلیمي برخې لپاره یو ټولنه ایجاد کړو او د تعلیمي برخې لپاره د ذهني رغونې او جوړونې لپاره کار وکړو تر څو خلک تعلیم ته وهڅوو او د دوی په فکرونو کار وکړو هماغه لامل و چې د دوستانو سره د مشورې پر اساس موږ د ځوان احساس په نامه لومړۍ ټولنه په نوي کال کې رامنځته کړه بیا دوستانو دغه پندې فعالیت هم کوو خپرونې هم لرلې معنا دا چې جریده هم لرله خپرېده نور فعالیتونه هم د معرفو برخه کې کول بیا هماغه موږ په دغه نوم په عدلي وزارت کې د ځوان عزم علمي ټولنې په نامه ثبت کړه او وزارت عدلي هم جواز ترلاسه کړ او د 14 ولسوالیو لپاره مسؤلین وټاکل ناحیو لپاره مسؤلین وټاکل د تنګرار لپاره
دو دفتر په لرو کارم پیل کړ د لومړي ځل لپاره چې کله مونږ ځوان اعظم ملي ټولنه په وزارت علي کې سب کړو کارم دلته بیا پیل کړ یعنی ځوان احساس په ځوان اعظم ووختل لومړی کارم چې مونږ ژمنه کړو چې تعلیم برخه ته کار وکړو د ځوان اعظم ښوونیز مرکز ایجاد کړ یو تعلیمي مرکز چې تر شپېتو پنځه شپېتو تنو یتیمانو بېوزې په وړیا ډول ته زده کړې کوي او تعلیم کوي بیا مونږ د رهبری شورا او دوستانو چون تقریبا پنځه شپېته رهبری شورا او اجرایه شورا لرو مونږ اکثره ووتو دا باغ ته راغلو امیر شهید باغ ته هلته داسې زده کوونکي وو چې هغوی سهار به مکتب تلل ښوونځي ته تلل بعد وخته به یا یو لاسي شیبو هغه به یې خرڅول یا به د خلکو بوټان یې رنګول په باغ کې مونږ دوی په نښه کړو د دوی یو کره احسایه پیدا کړو هملته په هغه باغ کې دوی ته د کتابچو کتاب د قلمونو پنسلونو مالي مسؤول ته هم دنده سپارله او خریداري مې وکړه او هغه ته همدا ورکړه تر څو یو ډول انګېزه خپره شي او ډول فکر دوی ته پیدا شي تعلیم ډېر مهم دی دوی تشویق شي چې د دوی لاسنیوی وشي هغه وخت کې سلیم کندوزی والي و دوی مونږ دغه احسایه مو وغوښته څه زده کوونکي چې مونږ په دې باغونو کې او په دغه ځایونو کې ورسره مرستې کړې وې او د دوی احسایه م راټوله کړه او د مشرانو ټلیفون شپېرې هم راخیستې وې د دې تر څنګ چې زه معرف کړه نشراتو مدیر وم د همدغو احسایې له مخې د دوی دغه شهرت چې مونږ اخیستو ښوونځیو ته مونږ ټلیفونونه وکړو مدیرانو ته چې د دوی لاسنیوی وکړي دوی سره هلته ښه چلند او د دوی د روزنې لپاره د نورو زده کوونکو په پرتله دوی ته ډېره توجه کړي چې مایوسه نه شي نو ټول فوکس هم په تعلیمي برخې لپاره او د ذهني ودې او فکري رغونې لپاره او په دې برخه کې مو د کلونو کلونو رئیس دغه د مبارزه کوو فکر کوم چې یو فیصد اثر به وکړي هم ډېر مهمه لاره ده چې دا تعقیب شي تعلیم او تربیه خو مهمه ده بیا زمونږ په ټولنه کې چې بدبختي دغه د ناپوهي او د تعلیم نشتون دی دا ښه لاره ده چې که دغه نورې ټولنې دغسې یو احساس پیدا کړي چې تعلیم ته ډېر زیات کار وکړي ډېر توجه وکړي نو ښه به وي د ډېرو بدبختیو مخه به ونیول شي د تعلیم د لارې نه مونږ کولی شو چې ډېرو ناخوالو مخه ونیسو که یو سړی چېرته ناپوهه پاتې شي او تعلیم ونه کړي نو هغه د ښه بد توپیر نشي کولی هغه هر رقم ناوړه کار د لاسه اچوي او که چېرته تعلیم ولري څه نه څه به دومره پوهېږي چې دغه کار که زه کوم نو دغه به د اسلام او د اسلام خلاف وي د خلکو خلاف وي باید وی نه کما او که هغه په دې پوه نه شي نو که تا په هر لحظه رقم پوه که یا ما پوه که هماغه کار کوي تا راته وایي چې تعداد مو څومره دی د سټاف دغه کاري ټیم مو یو هغه اداري پروسیجر دی مونږ چې مخته ورو بل کمیټې کې بېلابېلې کمیټې لرو ناحیو مسؤولین لرو ټول هغه کتاب کې چې مونږ سره ثبت راجستر دی زمون غړي د ټولنې نو تقریبا تعداد وو سو نه او چې موږ سب سب تو راجستر باندې هم شته په دغه ټولنې کې د خویندو کمیټه لرو د خویندو کمیټه لرو د صحت کمیټه لرو د معرف کمیټه لرو بینې بیل کمیټه لرو نو موږ د خویندو کمیټه هم لرو موږ سره په دې برخه کې خویندې هم کار کوي مسلې سپ د دغه ټولنې کار مو بیا هم د فعالیت یوازې د تعلیم لپاره دی کنه نور برخو لپاره هم نور برخو لپاره مونږ کار کړم مونږ یماده خپل رسنۍ ته ډیر فعال یم خصوصا و فعالیتونه شریکو ځکه ولس ته چې کار کوي کار به ولس محسوس کی چې دوی کار کوي ولس به په خبرې د خلکو د خبرونې لپاره پیج لرو دا موږ خپل د رسنۍ او ټولنیزو رسنۍ لارې وخت نه خپل غره مخبرو مونږ د پلان مخې کار شروع کړم مونږ د ویني یو مکمل یو باند باند لرو دوستان لرو چې مونږ سره سب دي لکه تیر شپه یو مېرمنې ته وینه په کار وه جناب ستومان صاحب چې باید یادونې وشي ټلیفون هم ورته وکړو په هغه وخت سره یې ځان حاضر کړ اوس بد وینه په ډېره کمه پیدا کېږي دا څومره ځله چې هغه دې برخې ته قرباني ورکوي همدغسې نور دوستان هم چې مونږ کله ضرورت شوی یا د وینې ورکولو په خاطر هېوادوالو ته نو باید یو مسلمان انسان هم دردي ولري یو چا لاسنیوی وکړي مطلب د وینې په برخه کې نور خیره مثلا مونږ تقریبا پروسه کال نه بل کال شپاړه زره بننونه جمپرې مونږ شیخ مصري او دغه ساحو کې کډوالو ته وویشلې تقریبا په زرګونه کتابچې اچین ولسوالۍ ته د شمشاپور کلي سرخود ولسوالۍ مربوط د شمشاپور ته خیوې ته
بیسودو تا مرکز کې بیوزله ځکون کو ته موږ ویشل یعنی په ټول بر خو ډیر فوکس هم په تعلیم برخه کې ما مخکې یادونه وکړه چې په چک جوړول نو موس په دې محل کې د فکر جوړونه ته ډیر ورته د فکر کې جوړ یا په چک هم ساتو مسجد هم ساتو خوانځي هم ساتو د دونه دفان کو په فکر هم جوړونه جوړ شي خوانځي او مکاتب باندې جوړونه ما په تیر خبرونه کې مده یادونه وکړه دوستانو چې کوشش وکړي د هغه بیوزلو هیوادوال لاسنیو کې چې هغوی څنه لري ځکه چې هغه هم زمونږ هیوادوال دی زمونږ د وجود غړي دی زمونږ کورنۍ دی خدای نخواسته که زمونږ ستاسو کورنۍ په دغه حالت کې یو چیرته ناست دي او یو داسې کس چې هغه یې توانۍ لري د مخې نه تېرېږي زمونږ ستاسو په زړونو کې به څه ګرځي شک دا چې نن مونږ تاسو یو څه لاسو خو به کولی شو که یو سل افغانۍ مونږ بې ځایه مصرفو که دغه یو سل افغانۍ اړمنې کورنۍ ته ورکړو ممکن یو څو ډوډۍ خو به د هغې پې وشي خو زما د هغه هیوادوال نه دغه غوښتنه ده زه هر ځل دغه غوښتنه کوم چې ژمی دی کوشش وکړي چې د بېوزلو خلکو بېوزلو هیوادوالو لاسنیوی وکړي مرسته وکړي ورسره مرسته ورته ورسوي ځکه چې مونږ تاسو که لږ ګرم هوا یخه شي دوه یا جمپر واغوندېږ هغه بیچارهګان چې د دې توانۍ نه لري نو هغوی به څه کوي تاسو ورته یو وسیله شئ تاسو ته به یې الله تعالی اجر درکړي مونږ په دې نه خرابېږو که په سل افغانۍ په یو نیم سل افغانۍ باندې ممکن خراب نه شو دا چې کریډیټ کارډ مثلا مصرفو د دې تر څنګ انټرنیټ دپاره پیسې مصرفو دا به مونږ ته ښه وي چې یو ارمنې کورنۍ ته یې ورکړو مونږ بغیر د انټرنیټ نه وخت تېرولی شو بغیر د کارت نه به ممکن وخت وشو تېرولی اگر هغه مظلوم چلته ناست دی که ممکن د یخنۍ د وجې نه د منځه لاړ شي نو د هر څه پوښتنه شته نو زما غوښتنه همدغه ده چې باید کومې ټولنې چې کار کوي په صدق کار وکړي ځکه چې نصري صاحب تاسو پوهېږي چې په یو څه کې په ننګرهار کې ټولنې ډېرې زیاتې شوې دي دوه درې کسه یو ځای شي نوم ورته د ټولنې ورکړي آیا دغې ته معیار ټاکل شوی که نه دوی خودسرانه فعالیت کوي منګ چون دا مدنیت او فعالیتونه دا رضاکارانۍ کوم معاش تنخوا نه وي مونږ ډېر توندې نیوکې او انتقادات نه کوو مونږ د ملګرو ملتونو په سیمه ییز دفتر کې دلته بېلابېلې ناستې مدني ټولنې لرلې بېلابېل نظریات وړاندې کېدل منګل صاحب ورته ویلي وو چې هغه ټولنې دې لغو اعلان شي او چې جواز لري نو چون باید ما دا هغه کړی وی چې بلکل ځکه مونږ جواز اخیسته وزارت عدلیې سره لا اوسه پورې وخت هم لري یعنی تمدید وخت هم لا ډېر پاتې دی جواز ستونزه هم نه لرو خپل عدلیې وزارت هم ترلاسه کړی مونږ باید هغه پورته کړی وی او چون دې لپاره چې دغه مدنیت فعالیت مدني فعالیتونه او مدني فعالان او دوستان ملګري چې په دې برخه کې کار کوي چې مویسه نه شي ناهیلې نه شي مونږ دا غږ پورته نه کړو ښه خبره دا ده چې یو معیار ورته رامنځته شي د یو معیار له مخې ځکه دلته په ننګرهار کې ډېر فعال ټولنې هم دي یو ډېر ښه نوم هم لري ډېر ښه فعالیتونه هم لري خو ځینې هغه ټولنه چې تاسو مخکې یادونه وکړه چې دوه درې کسان د یو سیاسي او مادي اهدافو لپاره یو ځای کېږي او نورو ټولنې بدنامۍ باید مخه یې ونیول شي یو خبره مخکې چې تاسو یادونه وکړه چې نورو کومو برخو کې کار یو ښه خبره بله چې مونږ د عدالت غوښتنې یو شبکه هم ایجاد کړې وه او عدالت غوښتنې شبکه لرو هغې له مخې مونږ دغه د پاکستان ته د تلونکو هیوادوالو د ویزو د تنظیم لپاره د ځوان اعظم علمي ټولنې ډېره قرباني ورکړه مونږ خپل استازي معرفي کړو هلته یولس ورځې هلته کار وکړو هغه نظم ډېر ښه رامنځته شوی د عدالت غوښتنې او نور مدني فعالان او ملګرو هم په کې ډېره فعاله برخه اخیستې نو په هره برخه کې چې هغه ملي مسله وي او د ننګرهار د ګټو خوندیتوب په کې وي نو مونږ په کې مخکښ رول لوبولی په دې افتخار دغسې ټولنې څومره ګټورې ثابتېدای شي د ولس لپاره مونږ نو هدف مدني ټولنې دي یو ډول هیله او ډول ارزو ولسونو ته باید ورکو ورکړم ده د اسلامي پانتونو د برېښنا په تړاو چې کومه ستونزه وه مونږ قرباني ورکړه او خیمه مو ووهله یولس ورځې لس ورځې خیمه شپه ورځ مونږ هلته تهدیداتو مشکلاتو برېښنا به شو اسلامي پوهنتون نړیوال پوهنتون هم شو دې کې به ډېر سیاسي مشرانو ملګرو به منډې کړي خو ډېر فعاله ونډه په کې د ځوانانو مدني ټولنه وه نو دا په دې معنی چې ولس دې یو څه وکړ ولس نه برخه ده ولس استازیتوب یې وکړ مدني فعالان ولایتي شورا او هغه ولسي جرګه او دا نور خپلواک بنسټونه دا د ولس استازي دي یعنې که وغواړي د ولس ښه استازیتوب کولی شي د ولس ژبه ده د ولس د حق ناره ده که دا ناره پورته شي او د ولس ښه استازیتوب وشي نو ولس یې
انسان فراموش تون ډیر خغی کې نسی لکه مون دا فعالیت وک نو فعالیتونه خدا یو ستر کار او چمتی ستونزې د مدني فعالانو په نګرار کې خیمه و هله مون دوستانو او دا ستونزې حل شو نو ولس ډیر خو بدرګه ک ډیر خو تشویق خدا د ولس لپاره ډیر څه دی ولس هم دا غواړي ولس حق وغوښتل شي ډیر نه رسونه لږه شو لاندې شاند ماخلو د مینه وروسته به ویډیو وګورو به هم زمو ملتیا وکړي سلام هغه کسان ته چې هم دا ګرځېدو خبرونه سره یو ځای شو تاسو کولی شئ دا خبرونه په یوټیوب کې هم وګورئ او ویډیو به مې کتلې وو چې ډېره ښکلې ویډیو وه بالکل دوستو تاسو کولی شئ زموږ صفحه سبسکرایب ځان سره او زموږ د ټولې خبرونه کولی شئ وګورئ ځکه زموږ خبرونه هغه ملګري چې د هیواد نه بهر دي هغوی ممکن لزوم ته لاسرسی ونه لري نو کولی شئ د یوټیوب د لارې وګورئ هغه ملګري چې دم گڑے لمنگ سر ازے شو دو خوب نہ فکر کم پاسی دلی زکہ ناصر سے دازل خلق دے نہ وقت دو خوب نہ پاسی زما غمل گرو تے دغه پیغام دے بلکہ چھ خیر دل کہ خپل مسئولیت پہ جنے کوشش کی چھ کوزگارم ہستے وقتی پاسے گئی دا چھ مثلا تاسو وقتی نہ پاسے گئی پاگ ٹائم کی چھ چائے تیاری گی پاگ ٹائم کی نہ پاسے گئی بے اور سے پاسے گئی کورن دل چائے راڑ دار راڑ تبن ٹول پہ زحمت کوی تاسو زن سر کوشش کی چھ سناس ځان کې تغیرات راولي خصوصا ځوانانو ته پیغام دی چې خپل انرژي په مثبت لارو مصرف کړي په منفي لارو نه نن چې تاسو ځوانانو سره انرژي لري ممکن سبا دا انرژي تاسو نه وي به با ډېر ځات په خیمانه ستې وخت نه ګټه پورته کړي هدف ځان ته وټا کې د هدف لپاره مبارزه وکړي به هدف مبارزه نه ستې نه کیږي چې کله مونږ ځان ته یو هدف وټاکو هغه د بار مبارزه وکړو وایي چې یا بنده جوینده یا بنده نو کوم یو څه پسې تلاش وکړو اتمن مونږ به ترلاسه کړو دا جن ته ډیر غلي نو فکر کوم چې تاسو خبرې کوئ نو باید خبرو ته موقع ونیسم دا وصول دی چې یو کس کېږي باید بل کس خبرې ناصری صاحب تاسو نه چې کله ډیر خبرې کوم به دا جن نه وایي چې ته ماته وخت نه راکې بچې زه کله ورته خبر کوم نه ما خدس کوم یو ډالر ورته جوړي نو تاسو مهرباني کوئ کوم مختار ورته نصری سي راتلونکو کارونه لپاره وم وای چې راتلونکو تاسو پلان لري څه کارونه وکوي مونږ تقریبا درې خوځوي سره د یو هوکړلې کلر شمس لندن خصوصي خوځوي سپوږمۍ خصوصي مکتب او فرحان خصوصي مکتب چې لږونه شاګردان په وړیا ډول یا په 500 سنه تخفیفلته از دکړه یو پلان موداد چې دا صحه پراخو معنا دا چې تعلیمي بنسټونو سره یو وکړلیک او یو همکاري او سند ولرو چې لمخې ګنش میر هوادوال او د دې هواد بچان چې به وزل دي او د لاسنیوي او شو تعلیمي زمينه ورته تعلیم لپاره زمينه ورته برابر شي یو پلان موداد بل پلان چې د خپل ځوان اعظم خوانیز مرکز په خاطر ده هغه موسم د کانکور امادګۍ برنامه شروع کړي هغه ته هم موږ د بیوزلو لپاره یو سهم ترتیب کړي چې هغه به شاملېږي خپل ځکه په ترسره کوي هغه 15 شپې ته تاسو یادونه ما مخې وکړه چې هغه بیوزل زکوم کې چې زموږ د ځوان اعظم په خوانیز مرکز کې زده کړي کوي هغه لپاره دغه سهاله پراخ کو
او تقریبا دغه تعداد سلو ته ورسو یو سلو شلو ته ورسو بل مهمه موضوع دا چې مونږ ما په دې ورسو کې اطلاعات او د لاسرسي قانون په تړاو اکثر هوادوار خبر نه دي نو مونږ یو پلان کې دا چې دغه قانون چاپ کو ځوانانو ته په وړیا ډول وشو ترڅو د قانون خبر شي دا دوی حق ده چې ادارې ته ځي د یو مشر او د یو ادارې د مسؤول نه معلومات ترلاسه کړي بغیر دغه محرم معلومات چې امنیتي معلومات دي د هغوی نه معلومات ترلاسه کړي او هغه نه خبر شي چې څومره بودجې مصرف کړې ده څومره کار ولسته کړې ده بعضې ځینې کې تاسو شاید الوسئ چې زه څوک ځي هلته که مدني فعالان وي که هر څوک یو عام وګړي نو هلته ورته مکتوب غواړي چې ته مکتوب راوړه کوم ځینې معرف شوي دا هېڅوک حق نه لري چې دا خبره چا ته وکړي یو افغان کولی شي چې ادارو ته لاړ شي خدماتي ادارو نه معلومات ترلاسه کړي نو مونږ دغه قانون چاپو او دغه قانون د ویش لړۍ پیل کړې ده چې ځوانان آګاه کړو پوه کړو چې معلوماتو ته لاسرسي د دوی حق ده او دا قانون دی او دا حق قانون ورکړی دغه پلانونه دی او په تعلیمي برخه کې به ګڼ نور لاسته راوړنو پلانونه هم تطبیقوي ان شاء الله ناصری صاحب کپلان راته وایي چې ټولنه مو خپل سپورټ کوي کابل سوکي سپورټ کوي دغه پښتنه همیش کوي دوستان همیش دغه پښتنه کوي ما دغه پښتنه په بخنه سره ناصری صاحب دی لپاره وکړه چې ما مخکې یادونه لشي په نګرار کې ځینې ټولنه دي چې سپورټ کوي هغه ټولنه چې د زړه نه کار کوي او د خپل جیب نه مصرف کوي د دغه هیوادوال لپاره قرباني ورکوي هغه باید خلکو ته ښکاره شي بالکل ځکه په مجموع کې ټول ټولنې د نیوکو لاندې راځي بیا بالکل ما همېش وارم دی چې سیاسي مشرانو سره بنډیوالي هم لرو ملګرتیا به هم لرو او ناسته ولاړه هم لرو یو څه چې په پوره افتخار یې وایم هغه دا چې زه د کوم حویلۍ محصول نه یم یعنی ډېر دوستان مې پېژني او حویلۍ کې نه یم پاتې شوی تر ډېره بریده مې هڅه کړې ده چې خپلواک پاتې شو کوم کار چې په خپلواکۍ او په د بل چا د فرمایش نه پرته کېږي هغه ډېر اثر هم کوي ولسې مني نو مونږ ډېر په حویلۍ کې نه یو پاتې شوي هدف دا ده چې د چا نه سپورټېږو مونږ ته عدلي وزارت دا حق راکړی هغه څوک چې دنده لري سل افغانۍ او هغه څوک چې دنده نه لري چې زموږ ټولنې ته عضویت هغه کوي 500 افغانۍ او بیا رهبري شورا چې موږ لرو ټولې دندې لري وظیفې لري اکثره مدیران او رئیسان دي موږ سره نو هغوی هم موږ سره مرستې کوي او همکاري کوي نو د هغې له مخې دغه یعنې دغه د ټولنې عقل هوزیتونه راټولو او موږ خپل فعالیتونه پهخپل ځان سپورټ کوو خپل ځان سپورټ مثال موږ هر کال نور ټولنې به اکثره ټولنو باندې انتقاد نه کوم خو موږ ټولنه د ځوان ازم علمي ټولنه په هر کال چې کال تکمیل شي پوره شي خپل د فعالیتونو راپور جوړي د پرجټول لارې دی یو لوی تالار کې تشریکي ولایتي شورا وکیلانو ناس نور مدني فعالانو ناس ځوانانو ناس موږ ټولنې غړي او رسوالي مسولین هم ناس او د بیلابیل نهي مسولین خو اند ناس لکه دغه تیر کال موږ په تلاتو کلتور تالار کې ډېر شاندار غونډه ونول یعنی هر کال موږ چې کوم قدم اخلو حساب مو لسته ورکو چې دغه دغه فعالیتونه کړی دغه خو فهم سه ناڅاپي نه ولا ما کچې ته راپور مې راوړل نو دوستان ته خو واضح وي نو موږ هر کال کاری راپور جوړ د کو هغه غونډنی سودا ټول مسارفات د غټول امکانات تخنیکی او مالی د خپل خپل وزیتونو لمخې او د خپل دغه د ټولنې د غړو په همکاري مخته وړي خیر مانی جناب نصری صاحب چې خبرون تر هغه کوم ودان د خبرون ستې شي بیلی ډیر مننه کوم سلامت پیغام لري نو مې باندې پیغام مو امدا ده چې اول خو تاسو مننه وکم خور نه مننه وکم چې دغه سالاتو کې مبارزه کوي او ځوانانو فکری وادي لپاره او د دوی د تشویق لپاره غوړې برنامه جوړوي د شرق ټلویزیون د مشرتابه نه مننه کوم پیغام ټول هیوادوالو ځوانانو ته امداد چې مونږ ته فقط د تعلیم لاره پاتې ده مونږ ته فقط د زده کړو لاره پاتې ده او دا یو اسلامي حکم ده دغه حکم باید تطبیق کو او خپل زده کړو ته زمينه سازي وکړو او هغه خلکو ته او هغه دوستانو ته دا پیغام دی چې هغه لږ لاسرسی لري یا لږ امکانات لري هر یو باید په ځان دا فرض وکړي وګړي چې په کال کې 15 تنو بې وزرو ته باید د زده کړې زمينه برابر کړي تر څو زموږ د ولس او دغه ټولنې لپاره ډېر زیاته مننه دوځانه بیا هم تاسو شفا غواړم ډېر زیاته دوستان دا زموږ ترن سره خبرونه تاسو مړه نکړه تر بیان پولیس اختن تلاس پارم د سرلوړی افغانستان پیدا